أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قران من الرجيم سا قرباني مسوحان تا سغور چمکني ٹی وی درستو کلو پشان دا کل هم دا خدمت فاونڈیشن دا طرف او چکم دی تنظیم پسو کنو کو جوړ کړي دا کی دا طرف پ ارفنس کی دا اکثر کپڑے بنگڑی اور نو شزنا تقسیم کرشل مونږ سره ولاړي دا خدمت فاونڈیشن صوبائی صدر خالد بکاس چمکني سر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. نن لدی کم دغه چې شو دا پروگرام سر دی مشهور کارپنس کړه سټونو تک چې شو بنگړي تک چې مهندي تک شو دی بارے کې څه خبره دا جی هر کال ستا سویلم کې دا چې د الله په توفیق سره دی کلی شتمن خلکو سره موږ سره رابطه وکړو سنور اړه خونونه او د شو خصوصا د شل خدمت فاونډیشن شکریا ادا کوم چې مختلف اړه خونونه د دې سوکنو چې کم یتیمان دي هر کال موږ د رمضان په شروع کې ته عيد گیفت اخلو کپڑوں پر صورت کے نور داغی معشمان و خوشحالی چکم خبر کی دیشی دا نن معشمان و الکان و جنکو کی چکم پلاران وفات شوی دی او دا پلار دا سوری نہ محروم دی نہ دام جم دا کم ٹیم چے دا چمکنی پہ ستا حاجی عثمان علی موسر چے چمکنی یو سی ویلج کونسل ناظم دے ثاقب آفتاب او ہارون دین علاوہ دم دا نور مرگری چی دا غزی کی صدر الاسلام صاحب دی واصل فاروق صاحب ټول دومګه کم کمیټي رفت الله اسد دی په هر کال مونږه دا ترتیب جوړو چنګیز هغه کمیټي کې مونږ سره چې خپل ډونیشن را ټول کوس نور ځانونه او بیا دا کوچینګ مونږ د خپل بچو د اختر لپاره اوس ځینه پلانینګ کو کپڑے ورکو درځیانله مونږ چې دی بچو د لپاره کپلار نیم وی او دا زمونږ دا کمیټي دا مشران د خدمت فاونډیشن دا د پلا د نکی دوله سدی دی محرومه نشی دی نه پاتې نشی دا گیفت مونږ دی کی تقسیم کړو. عثمان علی بھائی موږ سره مودود عثمان علی بھائی تقریبا څومره کسان به تاسو مستقیم شوی دی دا غنه دی تقریبا مونږ سره خو تر اوسه پورې 200 کسان ماشومان دی له مونږ سره مهانه فیس هم ورکو د سکول په مت کې او دا اوس مونږ خدا خو مونږ هم دا شنت اعلان وکړو د دین علاوه چې کوم ماشومان دی په کلی کې مونږ سره چې رجستر نه دی مونږ یې نوم هم دا اعلان وکړو وز کپلو د دې بنگلو منگلو دادی ماشومان دام امدا سی لانو کو ضروری نو چې مطلب مونږ مغا خپل خلک راوسی دین علاوه څه کسان مونږ سره هیلپینګ هینډ دی ان جی او دا هغه چې په تاون سره دی مونږ سره نو ای هغه خپل ان جی او والا پیکیج ورکو مومبای رمضان باندې ډیر مننه مهرباني شکریا ساکي مفتا بھائی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا مونږ سره ډیر یتیمان دي دلته کې کنه جی 200 یتیمان دي نه مخکې مونږ سپان سرکل هغه دا هیلپینګ هینډ په مات کې مونږ سپان سرکل دا اوس دا تقریبا 150-200 کسان دي کې څه کسان نه راغي هغه ته مونږ بیا دا کور ته ورغو کنه او دې امن نه مهرباني سکه وخت بای الله تعالی دې تاسو لا او بس توفیق درکې نو هم چې د دې قوم او د دې کلی خدمت کوي په دې خبره تاسو نه اجازه کوم دلته.